زه اوس دا مهال موجود یم په ضلع خبر چې سلی بوړه کې څنګه چې وفاقي حکومت د غریب عوام لپاره په رمضان کوم د روژې میاشتو په دا کې د ریلیف کولو اعلان کړی دی. خو په بوړې بازار کې تر اوسه پورې مستقل داسې یوټیلیټي سټور موجود نه دی چې هغې نه غریب خلک فایده واخلي. بوړې بازار کې یو هم یوټیلیټي سټور نشته او بل دا چې مخکې روژه کې بوړې بازار کې حکومتي سطح باندې یو سسته بازار لګېدلی وو، خو اوس نه هغه بوړې بازار کې سسته بازار شته دی او نه یوټیلیټي سټور شته، چونکه وفاقي حکومت یوټیلیټي سټور باندې غریب خلکو لا ریلیف ورکوي، سبسیډي ورکوي، خو بوړې بازار کې یو یوټیلیټي سټور هم نشته دی. که چیرې حکومت بوړې بازار کې یوټیلیټي سټور قائم کړلو نو غریب خلک به د دغو نه استفاده واخلي. ذاکر اپریدي، حاجت نیوز، باړه، ضلع خیبر.